ما حاجة دا أيو غزل أرض دي جيشي كو أزل كأبد هر شيطان دا أدم زد دي. دا دا هاغي رب تقسيم دي كسو خده كسو بد دي جوان دا خوري را پیدا شو دا وجود كوري لحد دي جوان د خاور را پیدا شو د وجود کور لحد ده خاکساری د خاور خوی ده تکبر د خاور رد ده نو تندی کرخی لشمارا شل او دیرش تزوانه حد ده نو تندی کرخی لشمارا شل او دیرش تزوانه حد ده عجیبه گونتی دنیا لا سوک شقی ده سوک سعد ده هر اروج لر زوال له بس یو ذات ده چه سومد ده ساس اغم نمی خوشیده چه پیشوالی محمد ده صلی اللہ علیہ وسلم دا یو غزل ارد ده چه دا درد دنیا جدا ده دا پرهر دنیا جدا ده دا درد دنیا جدا ده دا پرهر دنیا جدا ده دا زل دنیا جدا ده دا نظر دنیا جدا ده نو دنیا دا بی آراما پا حرام کی آرام غواری دنیا دا بی آراما پا حرام کی آرام غواری نو دا شر دنیا جدا دا دا محشر دنیا جدا دا نو اللہ پاک تیمستا حسن چی پی نوینی هم دا ستر گرندی دی ستا حسن چی پی نوینی هم دا ستر گرندی دی پا شکل دا انسان کے دا بشر دنیا جدا دا او که علم سمندر دے یا که عقل سمندر شی و تل سمندر کے دا گوہر دنیا جدا دا او مارا با مارا نشی که دنیا سالم اخری مارا با مارا نشی که دنیا سالم اخری دا وگی زر پرسنا د نهر دنیا جدا ده او د وخت رنو سپیړو دی شعور په زلزل نکړو د وخت رنو سپیړو دی شعور په زلزل نکړو د جهل له تیرونه د سحر دنیا جدا ده او د مینې په اساس دی غور ونکړو ژوند تیر شو د مینې په اساس دې غور ونه کړو ژوند تیر شو د ځان مینه کې ورکه د دلبر دنیا جدا ده نو د ژوند نه دې نور واخله نار ته پرېږده میا خورشیده د ژوند نه دې نور واخله نار ته پرېږده میا خورشیده د وهم د دنیا نه د باور دنیا جدا ده.